رازو اوس په ویو باندې کار کوم ویو ستوای صحیح ده نالب باندې کار وکړو رازو ویو باندې واو شي ویو ستوای اول باندې تھیوریټیکل برخه ګورو چې ا ویو از ا ډیټا بیس آبجیکټ دیټ از اف ا سٹور کوئری صحیح ده ا ویو کین بی ایکسسڈ ایز ا ورچوئل ٹیبل ان پوسٹگری اس کیول نوٹس دیٹ ا ویو ڈزنٹ سٹور ڈیٹا Physically, it simply stores the query we can update or alter existing view. سم مطلب نو دې مطلب دا دی چې موږ سره ویو چې دی یو ویرچوئل ټیبل جوړی نه چې فزیکل صحیح ده موږ سره یو ویرچوئل ټیبل جوړی د دې لپاره چې موږ سره اسانتیا رامنځته کړي صحیح ده څنګه دا موږ سره چې یو ویو جوړو نو دا موږ یو ویرچوئل ټیبل جوړو او هغې کې موږ ورته ویو چې یاره موږ زمونږ دغه دغه ټیبلس سوری دغه دغه کالمز موږ په کار دی موږ ته پکې دغه دغه کالمز چې دی دا موږ ته راوله صحیح ده نو دلته چې دی بیا مونگا دا ویو څخه فائدہ اخلو ځکه دا یو ټیبل نم ځینې کالمز راخیستې د بل ټیبل نم ځینې کالمز راخیستې وي او هغه چې دی په یو ټیبل کې مونږ شو کو او هغه ټیبل بس شی وي هغه به فزیکل نه وي بلکې هغه به چې وي مونږ سره ویرچولی موجود وي چې دا لپاره مونږ به څه شی استعمالو بیا مونږ ویو استعمالو راځو تاسو په پوره اگزامپل پوره پویو که دلته وګورئ فار ایگزامپل مونږ سره دوه ټیبلز دي ټیبل 1 او ټیبل 2 دلته مونږ سره دوه کالمز په هر یو کې شتري سی 1 سی 2 سی 3 سی 4 صحیح ده نو دا چې مونږ یو ځای کوو ګوره تاسو ته ما په جوائنز باندې کار کړو که چاته په جوائنز کې فی الحال په دې ویډیو کې مشکل وي نو تاسو چې دی بیا هغه د جوائنز ویډیو وګورئ نو انشاءالله ستاسو مشکل به حل شي خو راځو په جوائن باندې کار کوو سوری دلته په دې ویو باندې کار کوو چې موږ سره جوائن پکې استعمال شوی دی انر جوائن به زه لږ درته صرف داسې وایم انر جوائن به موږ داسې کولو چې کله به موږ سره په دوه ټیبلو کې هم په دې ټیبل کې د ځینو کالمز دپاره ډیټا وه هم په دې ټیبل کې فار ایگزامپل دلته سی 1 دپاره چې کومه ډیټا وه هغه په دې کې وه او په دې کې وه نو بیا موږ ته هغه ډیټا راغستله د دواړو ټیبل نه هغه بیا موږ ته جوائن کوله دا د انر جوائن کارو چې هم به په دې ټیبل کې وه هم به په دې ټیبل کې دواړو ټیبل کې چې کومه ډیټا وه هغه بیا موږ ته په یو ټیبل کې ښودله صحیح ده نو دلته اوس د انر جوائن څخه موږ همدا فایده اخلو موږ ورته وایو فار ایگزامپل زه ورته یم چېرته سی 1 سی 2 سی 3 او سی 4 راواخله فرام څه شي نه ټی 1 نه انر جوائن کا ټی 2 سره د ټیل ته خیر ټی 2 راځي ټی 2 سره انر جوائن کا آن ټی 1 سی 1 او ټی 2 سی 3 سره ګوره ما سره دا څه شي کا دا ټول جوائن کا صحیح ده نو زر اعظم دا مجدا کړ ما سره به ډیټا سره داسې شکل کې راشي ګوره چې ډیټا ما سره داسې شکل کې رااله زه ورته وایم چېرته ته څه وکړه دغه ډیټا چې دی دا ما سره د یو ټیبل په شان دي سیف څخه دې سیف کا زه ورته وایم چې سلیکټ دلته خو دا ما ورته وایم زه به ورته دلته وایم چېرته یو کریئټ ویو یو ویو ما ته د دې نه کریئټ کا هغې ویو ته څه شی دی یو نامه ورک زه چې بیا کله دغه ټیبل شو کوم دا یو ټیبل زه بس سمپل ویم چېرته د دې څخه ټول ته فرام هغه د ویو نیم به ورته والم چې دغه ویو ما ته شوک مخکې به ورته موږ هلته ټیبل نامه واخیسته نو دې پاڼې به ورته موږ څه شی وکړو هغه د ویو نامه واخلو صحیح ده نو سمپلی به موږ سره دا ټیبل ټول شو کړي خیال مو دی دا ټیبل نه به دا راته شو کړي نه دا بلکې موږ دا کریئټ کړی دی او د ویو له لارې به موږ ته دا ټیبل ټول شو کړي صحیح ده کولی شو موږ په ویو کې چینجز هم راولو کولی شو موږ ورته نوم چینج کړو کولی شو موږ یې ډراپ کړو کولی شو دې کې اپډیشن راولو صحیح ده راځو په دې باندې پریکټیکلی کار کوو رازم دې باندې زه پریکټیکل کار کوم زه ورته فار ایگزامپل وایم چېرته سلیکټ کا زه به ورته وایم چېرته فرام کسٹمر اول به دغه کسٹمر ټیبل تاسو ته شو کوم صحیح ده ما سره کسٹمر ټیبل کې څه څه زه به دسته تاسو ته دا ټول دلته شو کوم صحیح ده چې ما سره څه څه پکې شتله صحیح ده رازم زه تاسو ته شو کوم دلته ګوره ما سره دلته اډرس آی ډی که تاسو ګورئ په دې کې هم شتله ګوره اډرس آی ډی ما سره شتله خو زه رازم تاسو ته اډرس ټیبل هم شو کوم څه شي ایڈرس ٹیبل سے تاسو ته هم شو کوم ایڈرس ٹیبل گو رمز چې په ایڈرس ٹیبل کې ما سره څه شي دي نو ایڈرس ٹیبل کې تاسو وسو ګورئ صحیح ده زه رازم دا شو کوم تاسو ته یو منټ ګوره دلته ما سره ایڈرس ٹیبل کې هم دا ګوره ایڈرس آی ڈی شته او دلته څه شي ده پرایمری کی ده التا فورن کی ودل ته پرایمری کی ده دلته تاسو کتلش زه وسوي ما چې دا چا هم په کسٹمر او هم په ایڈرس ٹیبل کې دي دوه ټیبل کې د کومه آیډیا چې یو شانی د هغه آیډیا نو هم فرسٹ نیم راواله هم لاسټ نیم راواله او هم څه شو کا ما ته ایڈرس راواخ صحیح ده او دا ما ته په یو ټیبل کې شوک
ماته دیسه کا یو ټیبل یا یو ویو جوړه کا یو ورچوال ټیبل ماته ورسقه جوړ کا سیدا زور دلت وسوی مچیار فار ایگزامپل سلیکټ س شو کا ماته فرست نیم ته ماته فرست نیم لاست نیم فرست نیم لاست نیم همداسي اډرس ماته س شو کا دا راوخلا فرام اډرس د اډرس نه راوخلا انر جوائن inner join the address sare inner join ka bas se ban da on customer address id aw the address address id sare mata se sheka de ma sara padi bandi join ka gora zab tas to su khama gora table name more than once سو یدل تمګه اډرس ورکړې زبل د شیکم دابا کسٹمر کم صحیح دابا کسٹمر کم کسٹمر اډرس آی ڈی مسر ایگزیست نه کوي کسٹمر سوری دا ډاٹ دل تمګه یوز کو صحیح نو دل ته پوستا سره وګوره ګورل تم سره فرست نیم راغې لاست نیم راغې او اډرس راغې د مون ته هغه شو ک چې د کوم اډرس آیډیا نشي دی هم په ایڈرس ٹیبل کی وہ ہم پر کسٹمر ٹیبل کی ہوئی کم آئیڈیا نے ایڈریس آئیڈیا نے چاہے ہم پدی ٹیبل کی ہم پدی ٹیبل کی داغوئی ماتا فرسٹ نیم لاسٹ نیم او ایڈریس ماتا شو کو گورا ہو کہ زو اس بیادا شو کا ول غواڑا مانو زو بیادا دیدا پر دمرا کوڈ کو دمرا بدا کو ما بیا بدا ماتا شو کئی نا نو زو دل تو سمپلی اس سویم چیرہ تسو شو کا ماتا کریٹ ویو ماتا یہ ویو کریٹ کا دسو شو بنا مبانی زو تم چیرہ کسٹ ایڈ انفو سیدا ماتا سشی دے تا دے ٹولو انفو از سشی از دغا سیدا مطلب دغا شیز پو دغا بانی ماتا جوڑ کر ماتا بزلتا ہوئی چیارا ویو سشی شوا کریئٹ شو ذرا عظم ہم دا ویو شو کو مستاتا مکی با ذرا عظم سمپلی اور دیم چیارا سیلیکٹ سشی ہو کا فرام دا ویو نامہ بورتا زیو سویم کس ایڈ آو ماتا انفو دورا ما ته ګوره دا ما سره یو ورچوال ټیبل کریئټ شو که تاسو سکیما سره شه د دې په نامه باندې به ما سره ګوره زرا شم تاسو ته اوس ټیبل شو کما په دې په نامه باندې به ما سره دا سه کوم ټیبل دلته موجود نه وي ګوره ما سره دې په نامه باندې بالکل دلته کوم ټیبل شته نه دی ځکه دا ما سره ورچوال ټیبل دی ما سره سه فزیکل اگزیسټنس نه لري صحیح ده دا ما ورچوالي د ځان لپاره کریئټ کړی دی صحیح ده نو دا د ویو کارو او موږ د دغه درې واړو یا د دوه ټیبلو د کمبینیشن څخه یو بل ټیبل جوړ کو ورچوال ټیبل او هغه د ویو له لارې څه شو کو صحیح ده او هغه یو ویو ځان ته جوړ کړه کولی شي تاسو دې ته نیم هم ورکړئ ورته چیرې الټر ویو مخکې ورته الټر ټیبل ورکول ګور الټر ویو څه شي ماته کوم زبرته هم چیرې دا او رینیم کا څه شي تا رینیم کا سشتا زبرتے ہم چہرہ سشتے ہیں رینیم کا زبرتے ہم چہرہ دیتے رینیم کا سیدا زبرتے ہم دا دیتے سشے کا رینیم کا سیدا نمات بوئی چھ الٹر ویو سیو شو زر آزم اس دا چکم چہرہ ہم دا چلی کا نا زبرتے ہم چہرہ سے کا فرام سشے دے نماتا او چلاو نماتا گورا پدی نامہ بانلی ماتا سشے دے ہاگا ویو رہو خدا کہ زبرتا بل نامہ وسو خیمن باقی نامہ بانلی ماتا بالکل حسم نہ شوٹ کی گئی تاس کول شدا ویو بیت ڈراپ ہم کے ورتے چرا ڈراپ ویو دا ویو ما تے بیت ڈراپ کنا تاس دا ڈراپ لاری دا ہم ڈراپ کول شی سیدا دا من سر دا سشی کارو دا من سر دا ویو کارو چ ڈیرا مہمہ موجود دا سیدا امید دے تاس پ ویو بانی پوئی شی ویے